اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د بیان شارټکټ یو څو خبرې د افغانستان په حواله باندې کومه. څنګه تاسو ګورئ طالبانو حکومت کنټرول کې راوستو او کومه صوبه چې پاتې وه پنجشیر والا هغه هم په قبضه کې وایسته. که تاسو خیال وکړئ په سوشل میډیا باندې په الکترونیک میډیا باندې نوره یوه خبره به هم تاسو وانه اورئ د افغانستان په حواله باندې. صرف او صرف اوس ورته دا ډوګې وراچې چېرې وایي تاسو صرف د ښځو حقوق په دغه باندې تاسو به دا دغه کوئ. نو زما څونه هیله دی طالبانو به تاسو کمپرمایز به وکړئ په قطر کې چې یاره موږ به د دې په دغه باندې به څه نرمي به کوو د ښځو په حقوق باندې. نو که تاسو خیال وکړئ د ترکي نه ده دا په د نیمې د ډېره زیاته په ایشیا کې ده او لږه په یورپ کې ده. نو دا په مخه تلله دوی یو وزیر و هغه په مخه تلو دغه ته دی اقوام متحده ته چې یاره به یې موږ په دغه کې شامل کړئ په دې یورپ کې موږ شامل کړئ. نو هغه به ورته دا خبره کوله چې یاره به یې زموږ ښځې خو پرده نه کوي یورپ والا او تاسو خو پرده کوئ نو د دې ته به څنګه چل کوئ تاسو موږ نه شاملوو دا پرده لرې کوئ نو بیا به هم شامل کړو. نو هغه په چې راغی یو قانون یې پاس کړو چې یاره به یې زموږ په ملک کې به څوک ښځې پردې نه کوي. څه ټایم پس بیا لاړو او چې یاره به موږ قانون پاس کړی دی موږ اوس هم په یورپ کې شامل کړئ که نه. نو د هغې نه بعد بیا دی چې هغه ورته چې یاره به تاسو خو مسلمانانو دا کومې کپړې چې دي زموږ خو تاسو دغه کپړې اغوندئ او زموږ یورپ والا خو دغه کپړې نه اغوندي تاسو به دا کپړې هم لرې کوئ. نو هغه وایي چې زه ټیک ده موږ به انټرنیشنل لباس هم جوړ کړو کم چې اقوام متحده کم لباس جوړوي. نو په هغې کې هغو هغه قانون هم ترکي پاس کړو چې پاس یې کړو نو چې بیا لاړو وزیر یې چې یاره به یې موږ خو هغه هم پاس کړو نو چې یاره به یې زموږ یورپ والا خو کټ کپړې اغوندي اوسو نو او ستاسو دا کټ نه اغوندي چې هغه ته چې یاره به زموږ به دا هم کټ کپړې به کړو. چې په اخره کې خبره دې له راورسېده چې یاره به یې یورپ ته چې په درېیمه پیره څنګه لاړو چې یاره به یې موږ خو کټ کپړې هم دغه کړي دي قانون هم پاس کړی دی چې یاره به یې په دې هم په ملک کې به کټ کپړې په سرکاري ادارو کې او په هر څه کې. نو هغې ورته وایي چې یاره به یې اوس خو یورپ والا کپړې اغوندي نه. نو په اخره کې ترکي والو ته پته ولګېده چې یاره به یې اوس ښځې را لغړی نور کار یې نشته د اقوام متحده. نو د هغې د بعد هغو په قلاره شو بیا یورپ نوم یې بیا نه دی یاد کړی ترکي والا چې یاره موږ یورپ ته ځو یا دغه ځو. اوس دا لږ ښه دی طیب اردګان لږ ښه دی ګزاره یې وکړی څو ادارو کې قانون پاس کړی چې یاره په دې کې به پردې دغه کوو. نو هسې نه چې موږ ګورو مجاهدینو یا طالبان په دې دغه کې اخته نه کړي چې یاره به ته به دا حقوق اوس راوړې دا حقوق راوړې په دغه کې څه ګورو افغانستان یې دغه کلی نه وي هغه ترکي کار یې اوس نه وي کلی. نو زما څونه هیله چې په دې باندې ورته احتیاط پکار دی چې یاره چې هر ته که تاسو وګورئ ډېر نور هېڅ مسله پکې نشته ځکه چې دوی خپل یو قانون جوړوي د قانون لاندې هر یو ملک ځان خپل یو قانون دی طالبان هم خپل قانون جوړوي چې یاره به زموږ به دا قانون وي. خو دغه یو خبره ورته وراچي چې یاره د ښځو د حقوق د ښځو حقوق خانه په یو ځای کې هم نه دي پوره شوي د خبرې په پاکستان کې پوره نه شو نو په افغانستان کې به څنګه پوره کړي او نه دا پوره کېږي. خو دا بس هسې یو د یهودیانو د عیسایانو یو بس یو ګینګړی وراچي مسلمانانو ته چې به دا ډنګوئ نور. نو زما څونه هیله زما طالبانو ته دا دغه دی چې یاره په دې کې دوکه نه شئ او په دې باندې ډېر غټ احتیاط وکړئ چې په دغه کینګړي کې راټینګ نه کړي او نو خو انشاءالله بس خپله مقابله وکړو ملک هم ترې وایستو کنټرول هم کو پنجشیر هم کنټرول کو. اوس خپل حکومت زر تر زر اعلان وکړي چې څنګه حکومت څنګه تاسو جوړوئ ټولې دنیا ورته په انتظار ده په دې ته. نو زما دغه یو څو خبرې وې شارټکټ والسلام.